سپین منوی چې امریکا په افغانستان کې د زلزلې له امله په اوخت زیانونو سخته خفه ده او له زیانمنو سره د مرستو په راټولېدو کار کوي. د متحده ایالاتو د ملي امنیت سلاکار جک سلوان د چهارشنبه په ورځ وویل د امریکا جمهور رئیس جو بایدن د نړیوالې پراختیا لپاره د متحده ایالاتو ادارې یا یو اس ای ای ډی او د فدرالي حکومت نورو شریکانو ته لارښوونه کړې چې د دغه ناورین له زیانمنو سره د امریکا د مرستو لارې چارې وارزوي. د سپین مانی په بیان کې د خغلی سلیبان لقوله لیکل شوی امریکا افغانستان ته د بشری مرستو ستر هیواد دی او زموږ شریکانو د بشری مرستو د چمتو کېدو په برخه کې لکه د طبي مراقبتونو او د سرپناه لپاره د موادو د چمتو کېدو لړۍ پیل کړې ده. د امریکا د بهرنی چارو وزیر انتونی بلینکن افغانستان کې زلزله ستره تراژدي بللې او زیاته کړې ده چې په هغه هیواد کې شته ناوړه بشري وضعیت نور هم زیات کړی دی. ښاغلی بلینکن ویلي دي امریکا له خپلو بشردوستانه همکارانو سره کار کوي چې له زیانمنو سره د مرستې لپاره سیمې ته طبي ټیمونه واستوي. ملګري ملتونه وایي د چهارشنبې د زلزلې له امله په پکتیکا، خوست او ننګرهار ولایتونو کې لږ تر لږه 2000 کورونه ویجاړ شوي دي. بلخوا د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش له زلزله ځپلو سره د خواخوږۍ د څرګندولو تر څنګ له نړیوال ټولنې وغوښتل چې له سلګونو زلزله ځپلو کورنیو سره مرسته وکړي ځکه دا د یووالي وخت دی. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق یونیسف خبرداری ورکړی په داسې وخت کې چې افغانستان له اقتصادي سقوط سره مخامخ دی. زلزلې یوه بله بدبختي وزېږوله او لا نه پوهیږي چې څومره ماشومان او میندې د زلزلې له امله زیانمن شوي دي. موږ وتوانېدو چې د خیمو او ترپالونو په څیر شیان ولیږو. دا د هغو خلکو لپاره ډیر اړین دي چې خپل کورونه یې له لاسه ورکړي دي. همداشان د خلکو د ګرم ساتلو لپاره مو کمپالې، جاکټونه او بوټان ولیږل. د افغانستان یو شمېر ګاونډیو هېوادونو، اروپایي ټولنې او ملګرو ملتونو هم له زلزله ځپلو سره د مرستو چمتووالی اعلان کړی دی. د خوړو نړیوال پروګرام یا ډبلیو ایف پی وایي د اړتیاو پر ارزولو لګیا دي او زلزلې په افغانستان کې د بشري مرستو اړتیاوې اضافه کړې دي. په هر حال موږ د خوراکي توکو مرستې کوو. دا هېواد له کلونو راهیسې له وچکالۍ، اقتصادي ناورین او د کرونا ویروس سره مخ دی. نو په 2022 کال کې د خوړو نړیوال پروګرام لږ تر لږه 19 میلیونه کسانو سره چې د خوړو کمښت سره مخامخ وو په ټول هیواد کې مرسته کړې ده. د سره صلیب نړیوال کمیټې هم خبر ورکړی چې زلزله ځپلو سره به بیړنۍ مرستې وکړي. د سره صلیب نړیواله کمیټه اوس په پکتیکا کې دریو روغتونونو ته طبي توکي او درمل لیږي. د اسلامیک ریلیف موسسه هم خبر ورکړی چې په سیمه کې د مرستو ویش پیل کړی خو لا معلومه نه ده چې تر څه وخت پورې به دوام ولري. موږ په سیمه کې یو، موږ مرسته کوو، موږ له نورو ادارو سره په همغږۍ کار کوو او په همغږۍ توګه به مرستې وکړو. نړیوالو مرستندویو ادارو غوښتنه کړې چې راټولې شوې مرستې په سمه توګه اړو وګړو ته ورسیږي. موږ دا ډاډ باید ترلاسه کړو چې مرستې په اغیزناکه توګه هغو سیمو ته ورسیږي چې ورته اړتیا ده او وکولای شو د خلکو سره مرسته وکړو. د ناروې د کډوالو شورا چمتو ده چې خلکو ته لومړی لنډمهاله سرپناه برابره کړي او بیا وروسته نغدي مرسته هم وکړي. د قطر په ګډون د افغانستان ځینو ګاونډیو هیوادونو هم زلزله ځپلو سره د مرستو ډاډ ورکړی دی. د طالبانو حکومت ویلي چې د ځینو هیوادونو له خوا زلزله ځپلو سره طبي وسایلو او د درملو د شویو مرستو د ویش لړۍ په پکتیکا، خوست او ننګرهار ولایتونو کې پیل شوې ده. د غرس د کامیر او عزیزي شرکتونو په ګډون یو شمېر افغان پانګوالو او د کرکټ ستوري راشد خان هم د زلزله ځپلو سره د مرستو اعلان کړی دی. راشد خان د زیانمنو وګړو د لاسنیوي هیله کړې ده. وحید فیضی، امریکا غږ، واشنگتن.